سلام پر تاسو، وخت مو نیکمرغه، هیله د ښه بیاست. زه وطن دوست مې یو ځل بیا په چوپړ کې یم له یوې نوې موضوع سره. هغسې ژمی دی، شپې اوږدې دي، نو دا شپې خو باید په دغسو کیسو باندې سړی تېرې کړي که نه. راځئ تاسې د دغه مبارک د کیسې دغه لومړۍ برخه واورئ. د یو چرۍ په نس کې پروت و دا ملنګ، دا د چرۍ دغه ټولې لوشې پر را روانې وې. دا دی محترم یو نوی ښاروال مقرر شو. دا نوی ښاروال باره څومره دا برق مرق یو شی می سره برابر کړي، بیا یې د ماجد دا او دا څه په برابري شي. په دا بازار کې ګرځېدی، پر دې ملنګ راغلی. پورته پورته ول ملنګه، په دې غدر باندې شپې نه سبا کېږي، پورته کېږه. والله سبا زر اعظم ښاروال وایي. سبا زر اعظم که ته په دا چرۍ کې پروت وې، بیا به نو زما زورم ووینې. ملنګ د خدای په عشق کې دالته پروت دی. سبا سهار بیا ښاروال پر هغه لار راغلی، په بدرګه را روان دی، مخته و شاته خورا ډېر پوجان په پسې دي. چې راغلی و هغې چرۍ ته ودرېدی، دلته راسه محترمه. هغې چرۍ ته چې ودرېدی، هغه ملنګ هغه یې مستانه پروت دی. نه مو دی فکر زما خبرو ته، هغسې مستانه پروت دی. ول ښه، تا زما د قوله څه مخالفت کړی دی، ښاروال ورته وایي. اوس په دې ګورم، تر لاسه ملنګ ولیدو، د چرۍ سیده باندې را وغورځاو، پر سړک یې کښېښوی. نو پکښې وغورځېدی، دومره یې خوښ کړي چې د انسان د نوع سره هغونې ظلم نه ښایي. د انسان د طاقت سره دومره ظلم نه ښایي لکه د هغه ملنګ سره چې وسو. ملنګ چې جوړ مظلوم سو، بیخي بېچاره سو، په نوښت بدل سو، خو بشر دی بیا هم. وراملا یې که دا دغه ښاروال یې تر لاس ونیوی چې دغسې کوي، تر 7 بچي یې واړاوه. ته یې ته وایم ورونو، یوه دانه چپلکه دلته راواخلئ، د دغې جامې تر بام بیا واړوئ یا خواته، شاید نه واوري. مګر چې د ذوالجلال کومک ورسره وي، د خدای د اولیاو سره تر 7 بچي یو سړی اړوي. کیسه مو واورېده، ښه کیسه وه که نه؟ خو زما په ذهن کې ځینې پوښتنې راغلې، هغه دا ده چې ښه دا کومه سنه وه، یعنې کوم تاریخ و، کم کلونه وه. دا اوس نږدې کلونه وه، ځکه چې برق یا برېښنا خو په دا نږدې پیړۍ کې اختراع سوی دی. مخکې خو برق یا برېښنا نه وه، او دا د ښاروال سیسټم، د ښاروالي سیسټمونه هم نه وه، دا شیان هم نه وه. او بله خبره دا ده چې د ملا صاحب له خبرو ښکاري چې دغه ښاروال هم پښتون و، دغه ولي یا دغه ملنګ دا هم پښتون و. ځکه دغه د ده له کیسې څخه داسې ښکاري چې پښتون و، سختریز و، چې ولالکه څه شي کوې، د دې ځای به خامخا ځې، سبا دې ونه وینمه. ملنګ یې په کیسه کې نه و، داسې معلومیږي. خو د کیسې بل اړخ ته که وګورو، نو بیا ښاروال درشي کړې وه. بیا سړی شکمن سي چې زموږ په خوا کې خو ښاروالان درشي نه کولې، دا څنګه کیسه ده؟ بیا دا کیسه چې لږ څه مخته ولاړه سي، کیسه داسې چې له ښاروال سره پوجیان یا فوزیان وي. له ښاروالان سره خو پوځیان نه وي، کله کله خپل ګارډ ورسره وي، هغه څو پولیس یا عسکر ورسره وي. نو له دې ښاروال سره بیا دا ګارډ د کومه په بخښنې سره دا فوزیان له کومه سوه. جالبه ده. خو په هر حال اندېښنه مې دا ده چې دا نو کوم ښار و، کوم هیواد و، کومه سیمه وه، کوم تاریخ و. ملا صاحب ښه کړی دی، ځکه چې دا شیان یې داسې پټ بیان کړي دي. موږ ته نه دي ښوولي چې موږ په دې پوه شو چې دغه هیواد و، دغه ښار و، دغه سیمه وه. د ښاروال نوم یې نه دی یاد کړی، دا مهمه ده. باید موږ ښاروال پېژندلی وای چې دا ښاروال څوک و. او تر ټولو جالبه دا ده چې د ملنګ څه نومېدی، د ملنګ نوم څه و. دا موضوع هم داسې پټه پاتې سوه. ملنګ موږ په خبر نه سو، دوی تر 7 پاچاهیو هاخواته واړوه، ویې غورځوئ. نو دا دغه به ښاروال به څنګه په هوا روان و، لکه کوزه روان و.
نو څونه وخت ورسېدی. او جالبه دا ده په کرامت کې بل کرامت هغه دا چې ښاروال هلته ورسېدی، پر مځکه باندې سم کرار ودرېدی، نه لکه په فلمونو کې چې په رسۍ تړل سوی کرار ودرېدی، هېڅ په ونه سو، نه یې پښې ماتې سوې نه لاسونه مات سوه. د دې کیسې څه ښکاري چې ان پزه هم نه ده وینې سوې، یوازې دونه دی چې وخت ډېر پر تېر سو، وږی سو، درشي پر بېجړانګې بېجړانګې سوه، نور هېڅ نه دی پس سوي. په هر حال ښه کیسه وه، دا کیسه زما خوښه شوه. دا کیسه به یې سړی فلمونو ته ولیکي، په فلمونو کې دا کیسه راسي. او یوه بله خبره دا ده چې په دې وشه زما سر نه خلاصېږي، ولې دا د دغسې کسانو ولیانو پیران لوښي خوښوي، مرداري خوښوي، مردار کالي خوښوي، مردار چاپېریال، مردار ځایونه خوښوي، دغه سم کالي یې نه خوښېږي، پاک کالي یې نه خوښېږي، پاکې جامې یې نه خوښېږي، پاک چاپېریال، پاکه سیمه یې نه خوښېږي. هغوی یا چرۍ خوښې دي، یا مردارې کمپلې، مردار شیان یې خوښ دی. زه هېڅ نه پوهېږم. الله جل جلاله د قرآن کریم د سورة بقرې په 222 مبارک آیات کې فرمایي: بسم الله الرحمن الرحیم ان الله يحب التوابین ويحب المتطهرین. الله جل جلاله هغه انسانان خوښوي چې هغه توبه کښونکي دي، او هغه انسانان خوښوي چې هغوی پاک دي، ځان پاک ساتي، کالي پاک ساتي. دا د الله جل جلاله خوښ دی. د سورة مدثر په آیتونو کې بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطهر. دلته مستقیم الله جل جلاله ورته وایي ای په بستره کې پروت انسانه، یا ای په بستر کې پروت سړیه، قم فانذر، ولاړ سه خلکه وبېروه د ګناهونو له پایلو څخه، خلکه وبېروه د ګناهونو څخه وروسته چې بیا پر دوی کوم عذابونه راځي. وربک فکبر، د خپل الله د خپل خدای تعالی جل جلاله لویي بیان که، د هغه ذات لویي ور وښیه، د هغه ذات لویي بیان که. وثیابک فطهر، کالي یا جامه دې پاکه وساته، کالي دې پاک وساته. همداراز حدیث مبارک دی چې الطهور شطر الایمان، پاکي د ایمان شرط دی. ښه نو الله جل جلاله پر پاکۍ باندې ټینګار کوي چې امر کوي چې جامه دې پاکه وساته. خو د دغه خلکو پیران بیا چټلي خوښوي، مرداري خوښوي، مردار کالي خوښوي، مردارې چرۍ خوښوي، په چرېو کې خوب کول، په چرېو کې پرېوتل خوښوي، خرابې کمپلې، مردارې کمپلې خوښوي. دا څنګه ولي د خدای دی؟ خو د دغه چرۍ پر ځای به په یو ښه مسجد کې ناست وای، د دغه چرۍ پر ځای به په مکه شریفه کې وای، په مدینه شریفه کې به وای، مسجد الحرام کې به وای، مسجد الاقصی کې به وای، په یو بل دغسې ښه ځای کې به وای. ولې په مرداره چرۍ کې پروت دی؟ مردارې چرۍ څه کوي چې په مردارو چرۍ کې پروت دی؟ دا اوس پیر دی که د مردارې چرۍ نه پوهېږي ساتونکی ورته څه شي ورته ووایو؟ په دې کې بیا کم حکمت دی چې الله تعالی پاکي خوښوي او انسان په پاکۍ باندې امر کوي. نبي کریم صلی الله علیه وسلم ته په پاکۍ باندې وایي چې امر پر کوي وثیابک فطهر، امر پر کوي چې کالي جامې دې پاکې وساته. او دلته بیا پیر په چرۍ کې خوبونه کوي، او د دې ځای څخه دونه کرامات الله تعالی بیا ورکړی دی چې ښاروال یې اوه پاچهۍ اخواته وغورځوئ، ښاروال جګ په پښو ودرېدی، هېڅ په ونه سول، هېڅ نه دي په سوي. فضل خدای. ښه راځئ دا بله برخه هم سوارو چې بیا څه وسوه. نو دغه ملنګ دا په چرۍ کې پروت دیم دا سړی چې لاس ونیوی دا ښاروال ویې په یو ځنګله کې وموښتل. ښاروال خو پرېږده چې دلته پله ګرځي، لار نشي پیدا کولی چې تر ځنګله ووځي، یو 15-16 درختې دي تر دغو نشي وتای. هلته د رشي پر وش کې د پر بجړانګې سول، د هغه ځنګله د درختو بلګونه یې خوړل، دا اوبه یې پسې غړپلې. ګرځېدی لار نشي پیدا کولی چې تر ځنګله ووځي. زارۍ و خدای ته ننواتې، و خدای ته چغارې غلبلې یې وکړې، وخت یې خواست قبول شو، تر ځنګله راووت.
چې ویې کتله چې سترګې دید کړي دښت دی هولته د دښت په مابین کې یو داسې سپینه ډبره معلومېږي لکه هګۍ چې کښېږدي و دې سپینې ډبرې تو روان سو خو نه کور شته نه شی شته چې ورغلې هلته چې وکتله یو لو غټه جامې ولاړه ده د جمعې ورځ ده یو سپین ږیری بوډا سړی پکښې کې ناست دی جارو یې په لاس کې دی د جمعې ورځ د جامې جارو کوي د جمعې په ورځ خو نو په ټولو مسلمانانو کې دا عادت دی چې دا جامې ونو کې او پاسې که یا جارو که یا رقم که دی چې ورنږدې سو ښاروال د ملنګ غورځول سوی ښاروال بس یې وګریوان تور حمله کړه د دې جارو والا ول د خدای پار دی بد مې کړي دي مجرم مې ملامت یم بیا نه کوم هغه ول څه کوې کاکا څه کوې ول د زوی مړي مسه زوی سړی چې جامې جوړوي یا ماژک جوړوي خو یو کلي کې جوړوي چې مسلمانان راشي لمونځ پکښې کې وکړي ته په دې درس کې جامې او ماژک څه کوې چا ته دې جوړ کړی دي معلوم دا دی چې دا مسجد ته خدای د اولیاو دی ته چې په دې درس کې نه کور شته نه کلی شته او دونې غټه تکه سپینه جامې ولاړه ښایسته نو ته ولې د اولیاو شیطان نه پرېږدمه زه د پلانکي ولایت د پلانکۍ باچي د پلانکي ولایت د پلانکي ښار د ښاروال وم دغسې یو ملنګ په چرۍ کې پروت و ما دغسې بېادبي وکړه هغه راغورځولی یم اوس نازولي بچیان لرم چیچیان لرم د خدای پار دی بیا زه په ملنګیانو کار نه لرم هغه ورته وویل نو زارۍ خو ډېرې کیول ول نو ورسه اودس تازه که دا جامې د خدای د اولیاو ده پر میراب برابر کښېنه هغه په چرۍ کې چې پروت و ملنګ چې تې راغورځولی هغه د دغې جامې خطیب دی دا خبرې په مابین کې به بیا یې پلا ووایم هر سړی چې صبحه غواړي کتاب یې غواړي نوم یې غواړي ورکولی سم هر عالم چې غواړي ما ته نن د اوقافو شعبه وایي تعویض مه لیکه که د چا پر غاښ درد و دم مه ورکوه که د چا پر سر درد و د قرآن شریف آیاتونه مه پروایه د دې ملنګ زور ته ګوره ول د دغې جامې خطیب دی هغه بیا له هغه بل څوک چې نشي رسولی هغه د څه چې اولیاو رئیس دی مشر دی لکه د بغداد غوث قرآن پیر صاحب لکه د چلبي بابا جان لکه د نیش لوی صاحب لکه چې نور اولیا د خدای دی چې دا موږ ته یې پېژنو دا همداسې رئیس د اولیاو دی ورسه هغه میراب ټینګ کړ چې هغه دې ونه رسوي بل څوک دې نشي رسولی ښاروال ژر ژر را میدان کړه او داسې تازه کړي هغه د رشي پر بجرانګې سوې ده هلته کښېنستی میراب ته برابر لکه دا ځوان چې ناست دی لکه دا جتور آغا چې ناست دی لکه دا ورور چې ناست دی یو ګړی کې کتله جامې ډکه سول د خدای د اولیاو کرامت د اولیاو حق دی معجزه د انبیاو حق ده منکر یې تاواني دی د دنیا او د آخرت تاواني دی جامې چې د خدای د اولیاو ډکه سوه پس تر هغه غږ سو خلک سره وشولېدل ولاړ سو څه کیسه ده ول خطیب صاحب راغلی نه دی تر اوسه زموږ ته هم دغه عادت دی ناست هغه د جعفرزاده صاحب راغلی د جماعت وخت یې لارم خلک ورکړي په احترام هم راتېر سي میراب ته بس د مبارک ته لار ورکړه رالی منبر ته وختئ احکام الهي بیان کړه خطبه یې وویل د جمعې ورځ ده د جمعې لمونځ یې ورکړي ښاروال چې ورته ګوري راغورځولی ښاروال هغه ملنګ دی چې په چرۍ کې پروت لمونځ چې خلاص کړي سلام یې وګرځاوه دعا وسوه خو نو بالا سره خلاص شو دور عمله کړه ګریوان ټول د خدای کار دی هغه څه کوي ول د خدای پار دی بیا نه کوم
هغه ولا کاکا د پلانکي ښار ښاروال یم تا راغورځولی یم ده ورته ویل زه دلته امام یم هغه نیمه مقتدیان خوابدي نیمه خوشحاله چا میاشتګي راسه ګرځولې چا جره راسه ګرځولې چا نیمه ډوډۍ راسه ګرځولې څوک خوابدي څوک خوشحاله زه د دې لایق نه یم ده ورته ویل یا د خدای په وحدانیت کې دې پرېږدم په غبرګو لاسو یې ګرېوان پر حمله کول د خدای پار دی نازولي به چا نرم نازولي چې چا نرم ول نو داسې دی ول نو سترګې پټې کړه سترګې پټې کړې په معجزه سره په کرامت سره په کرامت سره په هغه ګړي نه دی هغه د درویشانو یو قدم وای پر مځکه دی بل پر عاج دی بیا یې خپل ښار ته راوی چې داسې وکتل ملنګ بیا په چرۍ کې په هغه خړو اوبو کې په اتورو لوښي کې پروت دی نو ملنګ ورته وویل ول ګوره یو شرط لري ول څنګه ول که دې خلکو ته ویلي وه چې دغه ملنګ چې په دغه لوښي کې پروت دی دا دونې د پر خدای ګران دی بیا به تر دغه له هغه ته صدمه درته پېښه شي په ما به کار نه لرې په ما به خلک نه خبروي ول ښه نارې شول ولی راسې ورک ښاروال پیدا سو ورک ښاروال پیدا سو خوشحالۍ شوې بچیانو چې چانې راله ښاروال ولاړی کور ته دا بله برخه مو واورېده دا دی چې ښاروال صاحب دی کالي پر بیجړانګې دي لار نس پیدا کولی تیار د هالیوډ فلمونه دي په ځنګلو کې خلک روان دي لار ورڅه ورکه ده چې اوس پر کومه خوا ښاروال ووځي اخر راغلي راووتی د باندې ګوري هګۍ پرته ده چې مخ ته راسي هګۍ څخه غټه جامه جوړه سي جالبه کیسه ده ملا صاحب مننه ښه داسې جالب داستان دی ښه فلم پر جوړېدلی سي پر داسې داستانو باندې جالبه دا ده چې په داسې ځای کې مسجد دی چې هیڅ څوک نسته هیڅ آبادي نسته نو دا ولیان د خدای چې په داسې مسجد کې ملا صاحب لمونځونه کوي عبادت کوي خو په مسجد الحرام کې دې وکړي دلته ولې راځي د نبي کریم صلی الله علیه وسلم د روضې سره دې وکړي مدینه شریفه کې دې وکړي مسجد الاقصی ته دې ولاړ سي دلته په دا وچ دښت کې بیا دوی څه شي کوي چې سره رايوځای کېږي سره راټولېږي ستاسې ورته فکر و بیا چې ښاروال زیال ته ژاړي و دا سپین ږیري ته سپین ږیری وایي چې خطیب دی و خطیب راځي کله چې خطیب راځي بیا دی ګریوان ته لاس وراچوي چې زارۍ ورته کوي هغه ورته وایي زه خپله د دې ځای ملا امام یم کله مقتدیان پیسې راکړي کله یې رانکړي کله میاشتګي راکړي کله یې رانکړي کله ماته زیره راکړي کله یې رانکړي پر غیر سره جنجالي خو مخکې ملا صاحب تا ویل چې پر وچ دښت باندې دا ځای جوړ کړی و چې کله ښاروال رالی سپین ږیري سره خبرې کولې هغه جارو چوی جارو والا ته یې ویل چې دا څنګه کار دی هم پر دا وچ دښت پر وچ بیابان ته مسجد جوړ کړی دی او دلته بیا ملا صاحب وایي چې یا هغه چرۍ والا خطیب وکړه چرۍ والا ملنګ یې راورسېد هغه ویل چې ماته زیره هم نه راکوي میاشتګي هم نه راکوي پر غیره سره جنجال ملا صاحب دا ته څه شي کوې دا ته څه شي کوې ای چی میږي ملا صاحب ورک دې کړو بیخي داسې په کښې ورک یو ښه خیر تاسو راځئ چې وروسته هغې څخه بیا څه پېښېږي بیا ښاروال صاحب کومې خواته ځي راځئ دا بله برخه یې واورو د ذوالجلال د جنابه څخه الهام ورته وسوي وحي خو نه وي ولا زما دوسته غواړې چې دا خلک در خبر کړم چې دا پر ذوالجلال دوی ناز لري غواړې چې دا خلک در خبر کړم چې دا پر خدای دونې ګران دی دا په چرۍ کې په دا لوښو لړلی ځوان ده ورته ویل الهي د هغسې خوشحاله یم په دې عشق کې چې ستا سره یم په دنیا کې ورونو نه په لښکر کې خوند شته نه په ډېرو یارانو اشنایانو کې خوند شته نه په خوانیو په قومۍ کې خوند شته په جلاوالي کې خوند شته چې جلا شوې او 2 څاڅکي اوښکې دې ذوالجلال ته راتوی کړې په جلاوالي کې خیر دی ولله څوک مه راخبروه بیا ذوالجلال ورته وویل ځوانه غواړې چې خبر کړم دا خلک چې دا پر ذوالجلال دونې ګران دی دونې ناز لري دونې بزرګ سړی دی ده ولله مې راخبروه درېیم وار یې بیا ورته وویل دا څلورم وار ما ته ګورئ ول دا بنده د خدای راپورته سو د هغه د چرۍ پروت دا د لوښو لړلی ولله
نو تر دوی خبر که چې دا سړی دونې بزرګ سړی دی دونې پر خدای ګران دی زه به بیا ستا بندګان خبر کړم چې دا خدای داسې غفور رحیم خدای دی چې لا اله الا الله محمد رسول الله ووایي پنځه وخته لمونځ په ښه اخلاص وکړي الله جل جلاله یې د دوزخ په اور نه سوځي. دا برخه مو واورېدله. دا د ښاروال صاحب پر هایپرسونیک کوزه باندې راورسېدی. کوزه وکړئ تر لاس نیولې خو څنګه کیسه وه؟ په هر حال خو یو شی و خو راویرسوئ. ښاروال صاحب تر ځایه پرې راورسوئ. دا د ښاروال صاحب ته وویل چې څوک به نه راخبروې او هغه څوک نه به خبروي. جالبه دا ده چې اوس ملا صاحب نعوذ بالله پر الله جل جلاله باندې درواغ تړي چې الله تعالی غږ پر وکړي. بیا یې ورته ویل چې ای زما بنده زه به په تا دا ولس خبر کړم د خلکو به په تا خبر کړم. بیا دې ورته چې یا الهي مې راخبروه. دلته نعوذ بالله د دې ملنګو د الله ترمنځ چنه ده چنې ویل کېږي په داسې حال کې چې الله تعالی په هېڅ ځای کې داسې خبر نه ده کړې. الله تعالی جل جلاله مستقیم امر کوي چې وکه یا مه کوه. ځینې خو عکسي دي دغه امر بالمعروف و نهي عن المنکر وکه مه کوه مستقیم کیسه ده. دلته خو خبره د زاروی ده. ملا صاحب ته څه شي کوې؟ دا د کوم دین په نیولې ملا صاحب؟ دا خدای ومنه قرآن ته وګوره خدای ته وګوره دا څه شي دی چې تاسې غږوئ؟ دا کومې کیسې دي؟ بیا خپله ملا صاحب وایي چې که څوک وغواړي زه به د کتاب نوم خو موږ دغه غواړو چې دا ملنګ څوک و نوم یې څه و دا کوم تاریخ و کومه سنه وه کوم کلونه وه کوم ښار و کوم هیواد و د ښاروال نوم څه و هغه مال د والي نوم څه و د دغه هیواد د پاچا نوم څه و چې ویې غورځوئ هغه کومه پاچاهي و چې ور ویې غورځوئ دلته کومه پاچاهي روانه وه کوم کتاب کې دغه حواله راغلې ده د کتاب نوم څه دی د کتاب لیکوال څوک دی د کتاب د لیکوال نور کتابونه کوم کتابونه دي دا کتاب پر څه شي لیکل سوی دی دغه کیسه د کتاب په کوم فصل په کومه پاڼه کې راغلې ده. ملا صاحب دا ته څه شي کوې نو ګوره نو دا خو ته زموږ سره ښه وکوې چې ته زموږ څخه دین پټوې نه د کتاب حواله راکوې نه د دغسې یو ملنګ